اوس دلته بل مسله یو سړی دی ټوپک راغستو او سی شي وشتو کوتره وشته بسم الله وی خو کمی کوتری ته چې نه خلولې و دغه په ځای بل وشته حلالک حراما ومن ده مسئله اريد لي ني دي كي اختلاف شتيخ وصحيح خبر دادا الصح الاقوال تشد دغ دغ خكاري تشد دغ خاسكو تشد دغ خكار ده ودغ خرمه ودغ ولمه او دا غیب شان بل ولګیدو ان شاء الله بده کې وسحره جنې غبا حلال بیلته بل مساله لکه یو مرغه وویشتو او هغه ولیدو چې ولیدو مرشو چې څنګه ولیدو مرشو دې چې بصوره غې سه ست رجسم پرې شی او مل پروت دا حلال لکه حرام دی ها تاسو ډیر په کې غیر لکه تاسو دا خبر سړي ته معلومه ده مساله حلال حلال لکه حرام دي حلال دی وسو یې حلال نو اوس په شکل غریبانه دې مته نه یې یو چې د ښکار چا کړی نه قطعا او یې دا مساله چې غریب اورېدلې نه د ښکار تا چې له ټوپک راوستو بسم الله دی وو دې وشتو څه لپاره دې لپاره چې هغه ترې امیل چمغاړي ته د څه لپاره دې وشتو د مړ کولو لپاره کنه څه دي کو مې چې مړ شو نو بیا څنګه حرامي ته مړ کو نه مړ کو دي کنه مې چې مړ شو بیا څنګه حرامي دا مسله بل مسله خادر ولید ته چې مشهور لې حساب کې وا وې زه پرې دې چې مړ شي نبی به وخرو نه چې ته ته ژوندې ملاو شو نو بیا به لازم علی کدی حلال نکو بینی شو خوڑه ادوانو مسلو کی فرق دے گو ریخا سنگ فرق پکی دے دا چیتا تا ملاو شو جون پا کشتی دا دا زبیحا بلازم کے او دا چیتا تا مل ملاو شو او تا تا یقینی پتر چی دا ستا پا گزار بانی مر لے نبیہ دا سرے دا حلال لے واللہ نو لازم بل علي ټوکري ټوکري کوي بینه ها دې چې راولې دو دې مړ دې ساتي وتی دا دې حلال له ساده پر اوس کو سره را طریقه کې موږ مسله د حلت او د حرمت او د حرمت بینو دې ساده پر څه شو هغه حلال شو بل مسله د التداره یو شریف کار کو لکه یو مرغه وښتو هغه په وبو کې ولیدو ها ا گزاري چې بو کا بو بو کې ولید ولي د حدیث کې راځي چې د وچه کوم څه شي حلالي او بو کې بي حلالي مردار د بو مردار نه حلال نه خدا خدا مردار د بو نه ده مرغه بو بو کې ګرځي د وچه سیس چې دغه ولي حلال نه او سیده تاخد دی وشتو او دغه ته ولې ته چې لاړې وګوره او وګو په سر مړ پروت دې ستادي گزار وځلې لري کې دې وګو وځلې نه دې زخم نه دې زخم نه لري نه ولې کو وګو وجو کا مو وجو چې وګو وجو به قصه ورانی چې وګو مړ کو بیا خو قصه ورانی گی بیا خو نیشی خورید سگور دا دلیل لی پا دیبانی چه سمر کمی دی منکی دا علم او بی دلیل لی پا دیبانی چه سمر کمی دی پا آغا مقررین و علماو که چه منک تا آغا مسائل نخی چه دا غیز منک دا جوان سر تعلقی پا صحیح مسلم کی دا حدیث تی رسول صلی اللہ علیہ وسلم دا اخکار مبارکو ان وجدته غریقا فی الماء فلا تأكل فإنك لا تدري الماء قتله أم سهمك
که ده اخکار دی اومن دو پا اوبو که دو پروتو نو میخورا پتن رگی جستا غشی و جلی دو که ده اوبو و جلی زیجی ده کم خبر کم ده حدیث تسده ده صحیح مسلم حدیث دی ده غیر نبات بلا مسئله وست رازو ده صید الجوارح له صید الجوارح یعنی آغا اخکار خویو تا پا خپل ده غبانی که لکه پا غشی پا توپک پا لینده دغه جدا مسئله یو خکار کول په نورو زناورو باندې چې هغه د خکار د پاره وي لکه سی شی لکه سپی لکه باز لکه بل دې دپاره بل څه زناورو ګوري چې هغه مدې سه ماتول کوي او هغه پوهېدی شي نو شریعت ته دې اجازت ورکړی دی ځکه چې کله نه کله انسان بعض کارونه دي چې د هغې نه عجز چې هغه دی نشي کولی نو دا سپی هغه خکار کوي چې انسان یې نشي کولی بعض هغه خکار کوي چې انسان یې نشی کوله بعض علما دا وی چې دا صرف سپی کولی شي بل زناوری نشی کوله خو صحیح خبره دا ده چې ښکار دا په سپی باندې په باز باندې په ازمري باندې چې ته عادت کولی شي په دې ټولو باندې جایز دی او دا د جمهور العلما قول دی او همدغه صحیح قول دی دا مسله دلته یاده ساتئ چې کله دې کس دا زناور ورولېږو د ښکار دپاره او بسم الله یې ووي او دا سروې ولرا وست چې څنګه یې ولر راوړو په کوم ځای باندې خوله یې ښودی ده نو سوال دا دی چې که سپی نو سپی خو یې پلید دی نو دغه ځای به څو پیرې اینځي بعض علما دي سیدا به اینځي وپیرې او دومره او دغه خو صحیح خبره دا ده چې دا ښکار خو د رسول په زمانه کې هم شوی دی او په سپو باندې شوی دی او دا مسله رسول الله سلم نه ده بیان کړې نو چې نه ده بیان کړې نو موږ به کوم سختي نشي جوړولی موږ چې بزه صحیح ده دغه ځای وینځه او پاک دی دلته یو بله مسله الله دې ذکر وي چې هغه زناور چې تاسو ورته علم ورکړئ تاسو پوه کړئ نو څنګه به تا ته پته لګېږي چې دا زناور په ده باندې ښکار کېږي ځکه چې ته ته پوهه ورکړی شوې ده د هغې لپاره درې نښې دي اولنۍ نښه دا ده چې ته لېږې نو ځي منډې کې ډایرک چې کله ورته ووایي چې ښکار دی زه او د تا ته کتو ولاړو نو پوه شه چې دی دی نه پوهېږي یو نښه ده دویمه نښه دا ده چې ویرټۍ او منې کې نو منې کېږي دا به ډېره اهمه ده یو سړی دا ولې اهمه ده ښکاري چې څنګه ولوته ته چې بس د په دغه ځای ودرېږي درېمه او اهمه نښه چې دی کله ښکار وکړي نو ځل دې څه نه خوري دا به کې اهمه مسله ده ودې چې وشوه چې یو کس سره سپی دي دوه درې او هغوی ته ښکار خولی او یو به کې بل راوستو نه وی هغه لله تعلیم نه دی ورکړی هغه هم د دوی سره لاړ یو ځای دوی په ښکار باندې وده وځغلول دغه نوی چې کوم دی هغه هم یو څاروی په خوله کې راغستی را روان دی دا خوړی شي که نه شي خوړی ولې نه شي خوړی او دا شرط ته خو وجه یسی بل واجه ور نه شو خوره کی دی شي نه بلکې غالب ګمان دا چې د پاکستان نه خوړلې د تعلیم نه دی ورکړې شه دا اهم مسله ده په دې زناور کې چې دې په خپل تی سره نه خوري دا یو څو مسلې چې تعلق ساتي د سره د ښکار سره اگر که نوري مشته هو بیا به خبره خوبته شي اليوم أحل لكم الطيبات ننرز حلال كريش ويرتا سدرا باكشزنا وطعام الذين أوتوا الكتاب حل لكم أو خراك داغ كسانو تور كريش ويدي ورت كتاب حلال دستا سدبارا أسوكتي يهود نصارى لأهل الكتاب
لما تبدا شو شيء اهل كتابنا لا وجه كم كافران دي ده غيزه بهذا من دباره هذا حرام ده. وطعامكم حل لهم او خراك ستاسو حلال دي داويد بارا والمحصنات من المؤمنات او باك دامن خزيد مؤمن خزنا ستاسو دبارا حلال دي والمحصنات من الذين اوتوا الكتاب او باك دامني دا كسان نجور كليش ودي ورت كتاب من قبلكم مخكستاسنا اهل كتاب وخزي ودكول جايز دي دي مسألة تفصيل با سورة البقرة كي من كلو دا غي شروط او غور سدا اغم غلطة بان كلو اذا آتيتمون اجورا كانت وركي تاسو أغويتا مهرنا دغوي مهر بوركي يقول الله مهر لازم دي دا نجي استاذ لك راشي تي دا خدا جاني خوب أهل كتابو كي دا فكفارو كي دا يراش مهر ولا مهر موركو الله إننا مهر بوركوي محصنين غير مسافحين نکاح کون کی بی نبی بدکاری کون کی کتا سو غواری چی و جنی راشی ستا سو کورتا و ستا خواتا و تا سر ملوشی اللہوی دا نکاح پا طریقہ یارانی مارانی بدکاری او دا بنا کوئی ولا متخذی اخدان او نبی نیون کی دا پٹو یارانو ومن یکفر بالایمان او چاچی کفرکو دیمان سرا فقد حبط عملون یقینا برباد شو عملنا ددوی وهو فی الاخرت من الخاسرین او دیبا پا آخرت کی لتاوانی آنو نیم اللہ باطنی تحارت اغا بیان شو بیانی کچھ دادا شی حلال لے دادا شی پاکت او شی پاکت ہے نا باطنی خبر ہے وسویلاش ظاہری طہارت تا بیانو چیزان بسنگ پاکے چیزان طہارت بسنگ حاصل یا ایوہ الذین آمنو ایمان ولو اذا قمتم الى الصلاة کلچتا سو پاس ایمان زتا فاغسلو جوہکم نوین زیم خون اخبل مسئلہ دس روڑی داودس طریقہ داودس مسائل دا کتاب مشکات المصابیح شرح ما کڑے خط تفصیلی آغاو آوری دیر اہم او قیمتی در سنیں آغا مسائلی چی پائی کی اختلافات تی سرد الدلائل و آغا بینشیو دی الحمدللہ خودل تلن دا خبر با ذکر او دست دا قرآن و دا حدیث نسابیت اجماع دا پدی میں دا مسلمان آنو عثمان بن عفان رضا حدیث تی چاگا او برا او گختی او پاگی بنی او دسو کو بے دو رکات او کرو بے ما رسول سمی دلی چی دغشان او دسی کرے دا حدیثون نسابت تی متفقن علی حدیث تی دی او دس تیر زیاد فضائل لی گوری چاگم بخپلو زینو کی بین کرے صرف یو تا دو تا اشارو کو ابو حرر رضی اللہ عنہ روایت تی پس صحیح بخاری صحیح مسلم کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم ان امتي يدعون يوم القيامه غرا محجلين من اثار الوضوء ده قيامت پر زما زما امتيان ده دوی په مخونو کې پتندی کې او په لاسونو خو کې به ناشنا رڼا یو پړقیږي به د صد لاسه من اثار الوضوء لو دست لاس ځکه کله چې صحابي د رسول الله تاسو کې چې رسول الله په دې دومره ډیر خلک کې به تخپل متیا سنگ پیژني رسول الله متي چې یو سړی او دا غسر اسونه او باز په کې چې دا وي تندې سپینی او دا خپې سپینی یو معمول سپینواله دا ډیر مزدار دی ټول کې دا خلک نو دې به کې دا پیژني کنه به پیژني دا که شمه زخپل متیان پیژني
د دې اودس ته اندامونه به پړقیږي د قیامت پر ورځ د اودس ته لاس. یو حدیث کې دا راځي په صحیح مسلم کې دی، اذا توضع العبد المسلم او المؤمن کله چې مسلمان اودس وکړي د توکې دی، فغسل وجهه خپل مخ وینځي، خرج من وجهه كل خطيئة النظر إليها بعينيه مع الماء ومع آخر قطر الماء. مخشي وينجي أغطول قنونا باكشي كم چي دستر قسر تعلق ساتي چي دب حرام متكتر أخيري قطرة چي دبو دب دي مخبان الالش وكتة توبه إلى غسر القنونا مختمش. فإذا غسل يديه خرج من يديه كل خطيئة كان بطشتها يداه مع الماء ومع آخر قطر الماء. لا سنة وينزي هراغ قنا تلا لا سر التعلق ساتي أغا خط مشي دق لا سنزلوس أخيري قطر تيو بي أقنا هنا وسلمو بي تاشا جيخ بي وينزي يوروات كلازي جي أنو كونو لاندي جي كم قنا هنا أغام روزي دسترقو دي قوتون كم قنا هنا أغام الله باك دوما غد فزيلت تبريك حكمي سده چې دا واجب دی که مستحب دی؟ هر وخت واجب دی. سادهګانی تاسو دې غوږ مسان جو چې کله اودس مات شي نو واجب دی. یو سړی دی منزل روان دی، یو الذي لا مو اذا قمت من الصلاه منزل روان دی، وایي زما دپاره به دا اودس ضروري که نه بهیي، ته به له څه جواب ورکړې؟ ډایرک به جواب ورکړې تبوس وتي قاعد استمات تي ويا فتا واجب تي وين ما تري ورتوا انه هيك مستحب دي ندري حالات شو او دسي ماتي او دس بي واجب دي او دسي كره دي او دسي سيد روح دي نو دس تازه كول سيدي مستحب دي. ده مثلا تفصيل بين كده بعام دروس او دروس سم ده طريقه جهر منزته به او دس كو او یو پیر عمر بن خطاب رضی الله عنه اوبر اوړي رسول سم واپس ورکړي. نو عمر رضی الله عنه رسول نن دي ناشنا کارو و عمدا فعلته يا عمر قصدا من کارو کو جن زما امتيان به وي چې هر باندې د پاره او دس لازم دي که او دس دیم نو چې دا مسله واضح شي چې او دس تي یي نو او دس تازه کول غوره دي مستحب دي او چې اودس نه بیا واجب دي. نو درېیم حال دا دی اودس شتي او اودس تې ونه کړو نو صحیح ده؟ صحیح ده، جایز دي. په دې یو اودس باندې بل د اودس دي زړي نه دا بعض کسانو دا مسله بعض علماو بیان کړې د عوامو تپوس کې په یو اودس باندې څو مونځونه کېږي ته به چې دی زړي او بیټري کمیږي یو دی بوکو دوه دی بوکو درې دی بوکو به نه چې اودس تې نه دی مات نو په دې باندې مونځونه کېږي څومره کولی شي. د هغې نه بعد بیا د دغه به وایو د آیتونه د آیت به وایو تلاوت به کوو مسایل به بیانوو. فاغسلوا وجوهکم نو وینځئ مخونه خپل. د مانځه فرضونه چې دي نو هغه شپږ دي. مانځه کې فرض کارونه څو دي؟ شپږ دي. یو پکې دا دی مخ عفواً په اودس کې چې دی شپږ فرضونه دي. اولنی الله سبحانه وتعالی دلته ذکر کړو فاغسلوا وجوهکم وینځئ مخونه خپل. نو په مخ کې دننه راغی څه شی؟ خوله او پوزه. ای تفسیر موږ هلته کړی مشکات هغه درسونه واورئ. او د مخ اندازه په پلنوالي د یو غوږ نه بل غوږ پورې او په اوږدوالي د کوم ځینې چې ویښته راخیږي ځینې پورې. په دې کې دا مسله چې د ګیرې یا د خطونه چې ورته وایي د دې او د دې غوږ د پوسکۍ یا د غوږ او د دې په دې منځ کې چې کوم سپینوالی راځي کومه سرمنی د دې انزل پکار دي ځکه چې دا په دې مخ کې دننه راځي د دې احتیاط پکار دي. دې کې دنه پوزې ته اوبه اچول او بیا د هغې سوڼول او خولې ته اوبه اچول بیا چورلول او هغه توکل دا په کې دنه داخل شو. فاغسلوا وجوهکم
وأيديكم إلى المرافق أو لا سنخ فلترسنجل بوري دوين فرش سوين فرش ده دريم لا سنة ده سنجل بوري لذا ده مسألة ساتيجي لباز ملقري ده غلطيكي جلا سيجي ندي ملون نشورو كده وبوتا بلا سوني سينا دي قوتو دي سرون لا شورو كي قوتو دي سرون لا شورو كي وامسحوا برؤوسكم او مسكوا بطولو سرون اخبلو ده سوين فرش دريم فسر باني مسح كول او پسر باندې مسح کولو درې طریقې مونږ به نکړي کمی کمی دي د مخې نه شاته بو د شانه بیا مخې ته راوسته او یا د شانه مخې ته راوسته او د مخې نه بیا شاته بو د دوه طریقې شو درې باندې چې وختري به کوم تر مونږ نسکړي هغه شان په لاسو بیرؤوسکم دلته مطلب دی ټول سرونه دا خبره کمزوري د سوق چې دا وي چې سر سلورمه ایساو دریم ایساو د دې مسح لازم نه ټول سر مسح لازم ده وارجلکم الی الکعبین او زیخ پی تر گیټو پوری ها رؤوسکم یوم بلا مثلا چې غوګونه دې کې دنه داخلي حدیث کې دی الاذنان من الراس دا غوګونو مسح کول د سر رالو د سر سره شو بیا یخ پی وینځي تر گیټو پوری پینزل تا کی ٹو پوری اور اگر پر منس کی دا گوتی چیدی پا دی کے ہم دن نگوتا وحل او خلال کول پا دی کے دامی و مستحب او سنت طریقہ ہے نو دا سو پر شو سلو نور بولا دورا کم زین رو دی پر لپسی و ترتیب نو سو شو شپک شو دا اندامونه په ترتیب باندې انزل د فرض دي لکه یو سړی دی وایي زه شروع کوم د خپو نه صحیح ده نه دلیل پرې څه دی چې دا فرض دي او لازم دي دلیل پرې دا دی چې پیغمبر صلی الله علیه وسلم ټول عمر له اودس په دغه طریقه کړی بله خبره الله څه وایي مخ وینځئ لاسونه وینځئ مسح وکئ په سر باندې وینځئ خپې که ترتیب لازم نه وي نو د خپې به مخکې کړی وي وینځئ ده بیا به دا مسح ځان له ذکر کړی وی خو دا مسح د هغه اندامونو په منځ کې ذکر کړی چې هغه انزلی کېږي دلیل شو په دې باندې چې ترتیب څه دی ترتیب پرز دی لازم دی بلې چې رسول صلی الله علیه وسلم به دغه ترتیب کړی اخرنی فرض هغه دا دی شپږم چې هغې ته الموالات ویل کېږي پرله پسې یو سړی دی مخ وینځو سهار اته بجې ماسپخین منزل او دست کوا تا بجی مخوین سو او بید ماسپخین دا منزل سر دلاسون نشورو کرده صحیح ده؟ ها؟ نره صحیح پر لپسی چی دقا اولانی اندام وچ شوی نئی دا سو شو طول دا شو شپک فرس و این کنتم جنوبا فتطهرو او کچر تهی تاسو د جنابت په حالات کې نو ځان خپا کوي ځان خپا کوي څه مطلب دی غسل وکئ او جنابت مسلې مونږ سره مخکې تېرې شوي و ان کنتم مرضا او کئ تاسو بیماران او على سفر یا په سفر باندې او جاء احد منکم یا راشی او تن ستاسونا من الغائط او دسماتنا او لامستم النساء یا مسکڑی تاسو خزی مسی نسا مراد دے کور والے فلم تجدو ماء او نمومی تاسوبا فتیممو صعیدا طیبا نتيمم كيف باك خورا فامسحوا بوجوهكم بس مسو كيف مخنوخ بلو وأيديكم من أوبلا سنوخ بلو ددغ خورنا
تيمم تفصيل مسائل الحمد لله برنا بلوز قسمون بين كلب وسورة النساء. ما يريد الله ليجعل عليكم من حرج نغواري الله مقرر كي بتاسو باندي تنسيا الله سانتيارا ولي وبنشتي وزا خورة استمالك ولكن يريد ليطهركم مگر واڑی چی پاک کی تاسو مؤمن دے چی دے پاکی ہمیشہ او اللہ سبحانہ وتعالی دا نعمت دل ورکڑے دا صفائی دا طہارت روزانہ دا ورزی دے پینزو پیری یا دا پینزو نزیات دے طہارت و پاکی حاصلے نو داغا انسان دے واغ مؤمن دے چل اللہ سبحانہ وتعالی پاک ساتھ ما يريد الله ليجعل عليكم من حرج ولكن يريد ليطهركم اللہ غوالی جتا سپاک وليتم نعمته عليكم او دید پارا چی پورکی نعمت خبل پتا سباندی لعلكم تشكرون دديد باراج شكر باسين واذكروا نعمة الله عليكم أو يات كي نعمة دالا بتاسو باندي وميثاقه الذي واثقكم به أو وعد دالا هغش مزبوطة كريدة تاسو سراغا دي سي كلام مؤمنان وبندقان وتحكمكو چی دا ایمان پا دی نعمت مانی شکر اداک او اگر لوز او عاہد رایت کے کم چی اللہ تا سنا غستے دے اللہ زمان کم لوز آغستے آدم علیہ السلام چی کم ٹنگی پیدا گو پا آگر ٹنگ بلے سے طریقہ کلمہ چی ہوئے پا دی کی لوز شد اللہ سا اللہ وی رایت کے اگر لوز چی اللہ غستہ تا سورا پس سرا پا کلمہ توحید سرا کلمہ توحید اقرار اچھی توکر دے اولوز دے اذ قلتم سمعنا و اطعنا کل جوی تاسو منگا واری داو تابدارکو واتقوا اللہ ویری گید اللانا إن الله عليم بذات الصدور يقينا الله بودي بخبرو تفسنو كدي يا أيها الذين آمنوا إيمان ولو كونوا قوامين لله شيتا سمزبوت ولا أرد الله دبارا شهداء بالقسط گوائی کون کی پہ انصاف سر دیس آیت منگ سر مخ کی تیر شئر دے پہ کم صورت کی وَلَا يَجْرِمَنَّكُمْ شَنَآنُ قَوْم او پہ جرم کی دیوان چیتا سلرا دشمنی دا قوم عَلَا أَلَّا تَعْدِلُوا پہ دیچ انصاف ونکی یا قوم تا سر دشمنی کی اللہ ویدیسنی تا سر انصاف پری دے اعدلوا انصاف كوي هو اقرب للتقوى دان جديدا تقواتا واتقوا الله ورقيدا لنا ان الله خبير بما تعملون يقينا الله بوهدي باغ عملنو تتاسوي كوي الذين بعد اسرى شي مخكي وقع دا موسیٰ علیہ السلام با ذکر کو دا قوم سرا زکر دیکھ عبرتو نری شلم نمبر آیت کلاو کو وَإِذْ قَالَ مُوسَى لِقَوْمِ او کلچوی موسیٰ علیہ السلام اخبر قوم تا اذکرو نعمت اللہ علیکم اے قوم زمان یاد کئی نعمت اللہ بتاسو باندے اذ جعل فیکم انبیاء کلیچ پیدا کرل بتاسو کے پیغمبران دیس کی موسیٰ علیہ السلام
بني اسرائيل ته نعمتونه را یادید الله او په دې کې تسلی د رسول الله صلی الله علیه وسلم ته پیغمبره ته يهود او بني اسرائيل ته خبره نه مري ته په دې مخه پکې کې دوی د خپل پیغمبر نه د منلې نستا به و بني استا به سو مري د چا نه د منلې د موسی علیه السلام نه د منلې نستا به سو مري ځکه واقع دا غوی راوړي نو ویلو موسی علیه السلام خپل قوم ته چې اے قوم رایت کې نعمت د الله غ نعمت سره چې په تاسو کې دنیا پیغمبران ګرځولي ټول نه زیات پیغمبران چې راغلي په چا کې دي بني اسرائیل کې راغلي وجعلکم ملوکا او ګرځولي تاسو بچیان واتاکم ما لم یؤتی احد من العالمین او درکړی دی تاسو ته هغه څه چې نه دي ورکړي هیڅتن ته د مخلوقاتونه کوم نعمتونه دي تاسو ته درکړي نه هغه بل چا نه دي ورکړي یا قوم ادخلوا الارض المقدسه ای قوم زما ننوزی پاکې ځمکې ته پاکې ځمکه بیت المقدس او کله ورته دا خبره کړې وه ها شکل کله کله موږ ترجمینو مرزان د هغه سره لکه د میدان تی د واقعنه باندې وته وي ها تالوت او جالوت مخکې وته دا غینه وي د دې نه نو ټول دې صحیح جواب مخکې وته وي میدان تی کې ورسته وته څنګه وي وی وته نو دې درس خو په میدان تی کې پاتې شو کمنګ وای چې دا وته ورسته وي نو په میدان تی کې هغه څه کول چې سلوخ کاله پراته خو هغه چې سلوخ کاله پراته په میدان تی کې نو دا د دې د لاسه پراته چې دلته نه فرمانی کړي و د موسی علی السلام دا هغه ته ورنه وځي د پاکې زمکې ته التي كتب الله لكم هغه چې لیکلی د الله ستاسو د پاره ولا ترتدوا على ادباركم او ما اولي بخبلوا شاغانو فتنقلبوا خاسرين نو واپس بشي تاوانيان خا پدي د شام پدي زمکا دي کیس یو قوم سیدو غیت با عمالقه ولا کیدو او د عادیانو د ترونو زامنو او عادیان خو ډېر ضرور خلک دا د هغوی د ترونو زامن و او زمون خلک دوی ته څه وایي دغه کافر دي که زمون خلک ورته څه وایي هیڅ کافر دغه دې اوس هم چې دلته وایي په اسرائیلو کې وایي یو پل دی وایي هغه چېرته د یو پنډۍ پکې دغه دغه یو د پنډۍ هډوکی راغستی د هغې نه وایي څه جوړ کړی پولې ته جوړ کړی دی دا ګاډي او ټریلی او دا په کې د نجی راځي نو څه زیاته به کوم کړی ډېر تاریخ بینونکو خدا صحیح ده چې دا ډېر زورور خلک او دوی دا بیت المقدس نیولې و بني اسرائیلو نه یا دا غزي چې کوم اوسېدونکي خلک و دا هغوی نه نیولې و څوک وایي چې دا د بیت المقدس په خوا کې بل علاقه خو هغې ته نږدې وه نو دوی ته حکم وشو چې دوی ته ورننوځي او د عمالقه ته څه کوي دا ته وباسي نو دوی لس کسان ولېږل د جاسوسۍ لپاره چې تاسو لاړ شئ حالات وګورئ چې څه دی چې دوی ورلو کسان یې کتو وېرېدو په بهر چې راووتو نو غلي شئ بس د دغو سره مقابله نه کوي دا مسله موږ سره مخکې تېره شوې ده کوم چې کله چې موږ د طالوت او د جالوت قصه بیانوله چې ګناونه په سړی کې څه پیدا کوي بوزدلی په سړی کې پیدا کوي څومره چې ګناونه کوي ته به بوزدلی ته به یریږي نو دوی یری دو راووتو بهر ته نو مکه وقال لبني قالوا يا وي يا موسى يا موسى ان فيها قوما جبارين يقينا بايك قوم زور ورده وَإِنَّا لَن نَدْخُلَهَا او يقينا هي چري منګ نن نه وجودي ته
حتى يخرجوا منها ترديج وزدوا يددينا فإن يخرجوا منها فإنا داخلون نكترت وزدوا يداغينا نيقينا من ما داخلي دنك وغيتا تيار غوالي دوي سوري ويدوي دوزي يمون ورنا نوزي ندا دين داري فرار جاخوخا دا دين داري دار چې تاسو خو غواړئ چې تیار ځای او هیڅ پکې نه وي او تاسو ویلې چې ورنه نه وځي ځان له پکې ځای نه مو نیسي او مزید هر یو به ورمنډې وي خو نه دا کافر ته وباسي علاقه ستاسو ده به دې ټیم کې پته لګي او نو دوی سوي چې ته داسې کار وکړه چې دوی که ته ووتو بیا موږ ورنه نه وځو هسې نه نه وځو دومره ګوره ظالمان دي الله به دومره نعمتونه وکړو او دیزی که اگر فرق معلوم شده صحابه کرامو در رسول صلی اللہ ملگرو او در نور پیغمبران در ملگرو پا منسکی یو آیت دوو انشاءاللہ بیده فرق خوازیش قال رجلان ویدو کسانو من الذین یخافون دهغن چیری دلدلانا دو کسان بگیری دو دچانا دلانا انعم الله عليهما انعام کړه ولا باغدوانو بني ادخلوا عليهم الباب داخل شي په دو باندې د دروازې نه د دغه دو کسان دي د دو کسان چې یو یوشع بن نون او دویمو کالب ابن یوحنا الله وی بدوی بانی رحم کرده و انعامی بکرده و انعام سو الله ولا نبوت ور کرده و رست بگی بای نبوت الله ولا ور کو یا مطلب داره چه الله باقوی بانی انعام کرده و دسی شی دا بادری و دا شجاعت دا بادری و شجاعت دا گرد الله غط نعمت دی غط نعمت دا الله نو بدوی بانی الله انعام کرده و دسی شی د بهادری او د شجاعت دوی نه ورنه وزي په دروازه باندې د خار دروازه کولاو کوي په دشمن باندې به ناڅاپي حملوک او هغه به مغلوب شي شکست به وکړي ادخلوا عليهم الباب داخل شي په دوی باندې د دروازې نه